منظور احمد پښتین وایي پښتانه پر ګیله من وزیر برید کوونکی نه بخي، پولیس باید برید کوونکی ونیسي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشي. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړی ګیله من وزیر تیر ماښام په اسلام آباد کې د نڅرګند کسانو په برید کې سخت ټپي شوی او دمګړی په روغتون کې بستر دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر وایي پښتانه پر ښاغلي وزیر برید کوونکي نه بخي. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړی او شاعر ګیله من وزیر د یکشنبې په ماښام د اسلام آباد په بی اول سیمه کې د ناڅرګندو کسانو په برید کې سخت ټپي شوی دی. پر نوموړي د برید کولو لامل لا څرګند نه دی، خو د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتین د یکشنبې په شپه ناوخته په یو ویډیوي پیغام کې ویلي چې پښتانه پر ګیله من وزیر برید کوونکي نه بخي او زیاته کړې چې پولیس باید پر هغه برید کوونکي ژر ونیسي. ښاغلی پښتین وایي پر ګیله من وزیر برید د یو منظم پلان له مخې شوی او د اسلام آباد له پولیسو څخه غوښتنه کوي څو پر نوموړي برید کوونکي ونیسي. د ګیله من وزیر روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ ښودل شوی او دا مهال په اسلام آباد کې د پیمس په نوم د یوه دولتي روغتون په بیړنۍ څانګه کې تر درملنې لاندې دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي وایي چې د روغتیا پالانو له لورې د ګیله من وزیر یو عملیات په بریالۍ توګه پای ته رسېدلي او لا هم نوموړی د روغتیا پالانو له جدي روغتیایي څار لاندې دی. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر وایي که پولیس پر ګیله من وزیر برید کوونکي ونه نیسي نو عام خلک به پر ښاغلي وزیر په برید کې پولیس هم ښکېل وګڼي. ګیله من وزیر نږدې څو میاشتې وړاندې د پاکستان د استخباراتو لخوا نیول شوی به او وروسته له خوشې کېدو یې په ټولنیزو رسنیو کې ویلي وو چې په زندان کې سخت شکنجه شوی هم دی.